منو سکونکو ارسطوټل وایي we are what we repeatedly do. موږ د خپلو کړنو او یا هم د خپلو عملونو نتیجه یو. که چیرې هره ورځ زه درس ووایم، هره ورځ زه ورزش وکړم، په آخر کې به زه هم استاد یم، هم به انګلیسي خبرې کولی شم، هم به صحتمند یم. تاسې هم زما په شان یو انسان یې. که هر ورځ استقامت ولرئ او په قدرت سره درس ووایئ، تاسو کولی شئ انګلیسي زده کړئ او ډېره اسانه ژبه ده. بله خبر دا درنو زده کوونکو چې ډېری خویندې ورونه هغوی نشي کولی مکتبونو ته لاړ سي او یا هم نشي کولی کورسونو ته راسي او فیس ورکړي، نو د دې دپاره تاسو زموږ دغه ویډیو شیر کړئ. له تاسو څخه هیله کوم چې دا ویډیو شیر کړئ تر څو ټولو خویندو ورونو ته ورسیږي. مخکې ورځ مو درنو زده کوونکو په دویم درس کې ولوست چې ا د الف غږ ورکوي لکه الله، بی چې دی د بې غږ ورکوي لکه بابا. که چیرې ام څخه وروسته بي راسي په دې حالت کې بیا نه تلفظ کیږي لکه بام. سی چې دی درنو زده کوونکو د سین غږ ورکوي په کم حالت کې؟ په هغه حالت کې چې سی ای راشي، سی آی راسي او سی وای راسي، او که سی یوازې راغی د دې تورو څخه بغیر بیا کاف تلفظ کیږي. ورپسې مو درنو زده کوونکو ډي ولوست چې ډي د دال او د ډال غږ ورکوي لکه داود، لکه ډاکټر. بیا مو درنو زده کوونکو ای ولوست چې څه کوي درنو زده کوونکو لکه زیر غوندې غږ ورکوي لکه 10. بیا مو اف ولوست درنو زده کوونکو چې د فی غږ ورکوي لکه father. نن درنو زده کوونکو د اچ څخه شروع کوو. د چه څخه شروع کوو؟ د اچ څخه شروع کوو. د اچ توری درنو زده کوونکو په پښتو کې د هی د چشمه او درنو زده کوونکو د هی حلوایي غږ ورکوي لکه هارون، لکه هارون. درنو زده کوونکو اچ پسې موږ لرو آی، جی اچ آی. آی چې دی درنو زده کوونکو په خپله د آی غږ هم ورکوي. آی دا شان یو غږ ورکوي درنو زده کوونکو لکه آیس کریم، آیس کریم، آیس کریم. بل غږ درنو زده کوونکو چې آی لري هغه زیر ته ورته درنو زده کوونکو زموږ په پښتو دري کې زیر ته ورته یو غږ دی درنو زده کوونکو لکه سیټ. لکه څه شی درنو زده کوونکو؟ سیټ. هیلمان کې هم درنو زده کوونکو چې جی اچ آی مو زده کړی وي، آی پسې درنو زده کوونکو څه لرو؟ جی اچ آی جی لرو درنو زده کوونکو جی. جی چې دی درنو زده کوونکو د جیم غږ ورکوي. د چه غږ ورکوي؟ د جیم غږ ورکوي لکه جج، لکه جج. جج معنا قاضي. ورپسې درنو زده کوونکو موږ لرو کی. کی چې دی درنو زده کوونکو د کاف غږ ورکوي. د کوم غږ ورکوي درنو زده کوونکو؟ د کاف. لکه کابل، لکه څه شی؟ کابل. قدرمنو زده کوونکو یو استثنا لرو که چیرې کی او ان راغی په دې حالت کې چې دی کی نه تلفظ کیږي. کی تلفظ کیږي نه، تلفظ کیږي نه. لکه درنو زده کوونکو موږ یو کلمه لرو د نون. نون. یا هم درنو زده کوونکو نایف، چاقو، نایف، چاقو. ورپسې درنو زده کوونکو موږ ال لرو. د ال توری درنو زده کوونکو ال چې دی د لام غږ ورکوي درنو زده کوونکو لکه لغمان، لغمان. قدرمنو زده کوونکو په یاد ولرئ که چیرې ای ال جمع کانسوننټ راغی په دې حالت کې موږ ال نه تلفظ کوو. که چیرې ای ال راغی یو ځای په منځ کلمه کې او د هغې څخه وروسته یو کانسوننټ توری راغی لکه بی سی ډي اف جي ایچ جے کی، نو دلته بیا نه تلفظ کیږي لکه ټاک، ټاک. ګورئ درنو زده کوونکو ای ال په منځ کلمه کې راغی ورپسې کی چې دی یو کانسوننټ توری دی، نو دلته موږ ټاک نه وایو درنو زده کوونکو، موږ وایو ټاک، خبرې کول، یا هم چاک، خبرې. چاک چې دی تباشیر ته وایي. یا هم درنو زده کوونکو چیرې یو ال جمع کانسوننټ راسي په دې حالت کې هم چې دی موږ دا نه تلفظ کوو. ال چې دی دلته هم نه تلفظ کیږي لکه درنو زده کوونکو شود، شود. دا وګورئ یو دی درنو زده کوونکو یو پسې ال دی، ال پسې چې دی ډي دی، ډي یو کانسوننټ توری دی که نه دی؟ په دې خاطر موږ نه تلفظ، موږ نه وایو شولد، موږ وایو شود، شود، شود. خلاص شو. اوس راځو درنو زده کوونکو ام توری لولو درنو زده کوونکو.
د ام توری چې دی د میم غږ ورکوي درنو زده کوونکو لکه مون سپوږمۍ مون سپوږمۍ که چیرې درنو زده کوونکو اوکې ام کې بله قاعده نه لرو درنو زده کوونکو راځو ان ته ان چې دی د نون غږ ورکوي درنو زده کوونکو لکه نایټ شپه نایټ شپه قدرمنو زده کوونکو که چیرې د ام څخه وروسته ان راسي په دې حالت کې چې دی موږ بیا ان نه تلفظ کوو لکه کالم موږ داسې نه وایو چې کالمن کالمن نه وایو درنو زده کوونکو دلته دا ان چې دی دا سایلنټ دی کالم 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 very good brothers ورپسې چې دی درنو زده کوونکو د او توری دی د او توری او درنو زده کوونکو خپله د او آواز ورکوي لکه او رینج او رینج او رینج معنا نارنج نارنج یا هم بل کلمه لرو لکه او پن درنو زده کوونکو معنا خلاصول اوپن څه معنا ورکوي خلاصول ورپسې درنو زده کوونکو موږ لرو او اوکې پی پی درنو زده کوونکو د پی آواز ورکوي د څه آواز ورکوي د پی آواز ورکوي درنو زده کوونکو لکه پور غریب پور څه معنا ورکوي غریب که چیرې درنو زده کوونکو پی اس راشي په دې حالت کې چې دی دا پی نه تلفظ کیږي پی نه تلفظ کوو درنو زده کوونکو لکه سایکالوجي سایکالوجي ارواپوهنه سایکالوجي ارواپوهنه بل قاعده دا دی درنو زده کوونکو که چیرې پی ان هم راسي په دې حالت کې پی نه تلفظ کیږي لکه نمونیا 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 معنا سینه بغل هیله مند یم درنو زده کوونکو چې تاسې د نن ورځې درس درسته زده کړی وي او له تاسو څخه بیا هم هیله کوم چې دغه ویډیو ټولو ورونو ته ورسوئ تر څو ټول ورونه او خویندې وشي کولی دغه درس څخه استفاده وکړي په اخره کې تاسو ته یوه خبره بیا هم کوم که چیرې تاسو په ځان باور ولرئ غر هم خوځولی شئ هر یو کار کولی شئ خدای مو کامیاب لره مننه